السلام علیکم ملګرو یو ځلی بیا زما کلی کوټلی کلان فیسبوک پیج یوټیوب چینل کې تاسو ته ریکارډینګ کوو د خیر سره په دې موقعه مو یا د کلي نه راوتي یو اوسو چې تا کار مو دی مجید صاحب راسره دی آفتاب شاه دی راسره مخکې چې کوم دی د لرګیو ډاک لوډر ټرک چې کوم دی نو روان دی د وګورئ چې او نن چې کوم دی نو تاریخ 7 جولای 2020 د منګل ریز دا ټیم تقریبا شیخ صاحب عمر سرا دے او بار موسم گرم دے او شیخ صاحب پم پکی دو سلام کی دی پل رگورا ما بس مخ کی ڈرائیونگ تا گورا خو سلام پکی پیش کا شیخ السلام علیکم بار ټول مسافر ته مشترم نماز دا سلام مار کله یو ټول مسافر ته او می سو تو روح جوړ بوي راون ر وړي کونه فورم دے وای زمل کرو ته پکی ویډیو کو ویډیو یو بل سره شیر کوي انجوای ته نوول خوندونه ته نوول شوته د ربل څوک نو سه ات یا غت ته تعارف وکا شوته څوک نشته غوړې خولي دي نشته نو شتا اره دا الګ شتا دي ام زابل دې کوم نه نه راوخاتو یې را سپه دل نه کی ټول د دوا سره مو طرف نه ها دې طرف نه او دا دغه دغه چې لېچی بیگ لېچی ها ار شل میمود په ګرور چې تیار لته سلام ای مخه سرار ولو ټول ته سپیشل دوا سره ټول او نه شل میموت تو تاسو شل میموت سپیشل دا وزلو دوی روډا دا ته وګرځي ډګه ډګه نو بس مو یارونو د خیر سره روان یو روان یو د مردون ټریپ ته او د مردون ټریپ کې چې کوم نه مو یا ډونیشن ډیلیوري کوو دا روان یو په دې روان دي مردون لري ته وایو دي هلته کې روان یو و ویډیو مو یو کړیو هغه ځای کې د امیر نواب ما او د مسلم کو په ریکوست باندې مو یو هغه تکي دوه سر ډونیشن مو وړه او هغه ماشوم ته ډېر تکلیف کیو لگا اسکین بیماری وردا نو من الون د خېټ خېټې نو من الون د ترپشو پورې اټول غریب لکه گاډ واړو د مورې ډېر خراب کړو نو بهرال به خان ګور سره چې کوم نه ډېر مرسته مدد وکړو خال ورته ډونیشن راستول مو یو ماغه ټیم سره چې سو ډونیشن هم ویر کړو او چې کوم دې بیا لکه سو فیملی او بار نه چې کوم دې ډونیشن راستول دغه ماشوم دی پورا نو د خیر سره روان یو او ان شاء الله دوه په نړۍ نه مو یو خپل غاب شپ لګو او بیا چې کله هغه زه ته ورسو او بیا مو یو ډونیشن هغه ته ویر کوو بیا به تر په ریکارډینګ کوو اوس دغه دی یا په دې روان یو یا ور رسیدلی نه یو ټولو کتونکو ته ډېر ډېر دوا سلامونه سپیشلی په انګلینډ کې چې کوم دی نو عبدالله شاه دا یغې یو لکه سوی دی لاسو پورې عمر بسیط نومه یې ده بسیط ته چې کوم دی نو یې موی طرف نه بلکې مو د پورا ټیم د طرف نه ټیم زما کلی کوټلی کلان د طرف نه بسیط ته سپیشل دوا سلام ویلی چې هم ماشوم لاسو کولو ای مو یا دو ویډیوز ډېر لکه په شو کې ګوري په مینه یې ګوري او ای مو یا دو ګپ شپ ورته ښه دی کې تر دې پورې چې دو ګوړې زه بسیط ته یم چې بچو به بل رستو کاکا ته دیری و چې مجید ماما مې ګوړې اخیستی دی نو بالکل تو صحیح یلی ویلی چې تو ویډیو کتلی وه کاکا خو دې نه وه کتلی خو تو کتلی وه نو تو دې بیا کاکا ته ووایي چې ګنیره مجید ماما می ګوره غسه نو بالکل مجید ماما دغه له نوسته مجید ماما به تاسو سره دا و سلام وکي ها سلام ماما بسیته بسیته مش طرف نه سپیشل دا و سلام چې دمه مو یو ویډیو غونې خوشحالي ډیر مې رواني او یو خو سن لګې لیدل نه ده نو موسا ګاو شپ لګول خو بس بسیته مش طرف نه سپیشل دا و سلام خوشاله اوسه آباد اوسه او بس یو ویډیو غونې انځر کاوه انا که شيخه ته ته ګوري عمره کې پیښه او ګوري عمره کې برکی پیشکړی درته دی راځه چکار دیر کوم راځه ان شاء الله هر زمړه چکار چې وټ پاکستان کې وړ اور وړ او اره که شیخه ګورې وا خبره ده الحمدلله لکه دې لوی خبره نه کوي چې کني بنیدان پوي چې دای اوس نسې دې لوی خبره کې خو مو یو د نت ورک ستر خو خوشحالي خوشحالي چې مشومون هم ګوره خوشحالي او الکه دا خبره ته وختي مو دا وکم هو دا غوډه راغټه شا خبره ده چې مثال وړه مشومون دي نو اوره مو شومونو زیات تر سی شاشو کې خدا کارټون مټون کارټون ګوري یا ګیمونه کوي ګیمونه ګوري دا او لپټاپ الکه دو مو شوم چې کوم نه موته
پلارو وی چې کنه ده بس تاسو چینل لګولې وی او ډېر مې ټول ریس ګوري تاسو چینل هلنګ راغلې بم نیوی یم ما نه لیدې له خپل نه پوګي ته ورغې نه بو وی راغلې دې کنه او لګای چې کنه بس نو وی نو دغه سي بس ست غونډه کې ډېر مو شومون لکه اوس موږ ته خو چې سو کوې پاتره ته ولګې لکه د فلورې موږ ته وی نو دغه سي نورو فیملې او چې کوم څومره مو شومون وی هغه به ګوري نو لکه دا چې کوم نه نو دغه شاخه برابر دي دا وړه موشمون د موج د کلی د چینل ګوري خپل کلی وطن ورته مو شی مو ور سره غاب شپ پکې وره غو شیشه ویډیو غونی ورته پکې پیښ کو می په نتورکی خلکو د پوره انجویمنت وی لکه مثال شش زو ته و شی غاب شپ پکې وره غو خلک ته مزه او لټم بو سه به وکي او خوشحال شي د کلی نظری وویني شپ از زینو وویني مو یو خدای نشه ارزه ده بس دوی طرف نه عبد الله شاه بای ته هغه ته ډېر ډېر دوا سلام ده تا او هغه سره بل چې کوم برادر دی عبد الرحمن بای هغه ته هم ډېر ډېر دوا سلامونه بلکې هغه چې او شاپ کې چې کوم ده نو لکه شاه سویټ آی تھنک چې دا نومه باندې ده څه څه ده شاه سویټ باجی به درته کې یارو نام نو هغه چې څومره چې په شاه سویټ کې شاه سامان وای نو لکه هغه چې څومره ملګری وی اټول ته ډېر ډېر دوا سلام امیر نواب مدا سلام گورنر مدا رشید لو مدا ورا روسکا لو کنه تا مسلم کړه تا ټول تا زید دتا امر دتا نور دتا امیر دتا شد محمود دتا مرزودا بای دتا ټول تا سلامونه سو کوم چې ویډیو لکه ګوره مو یو ویډیو چینل خوشوي خان پالم رو کې هغه سلامونه خان پالم رو کې تر ډېر دوا سلامونه او سید اکبر ته ډېر ډېر دوا سلامونه کرنل زمون متا اختر زمون متا پاتو متا ډېر ډېر دوا سلامونه خان پالم رو کې ډېر دسی دي سمندر دوا سلامونه په ناروی کې کوم دي علي زمون د ته هغه پورا فیملی ته ټول دا دغه ګروپ ته په دوزین ته ټول ته دوا سلام وي بدا وي چې لکه د ملکونو نومې بولو وی چې بده کې اوس ډېری نومې دی بیا ډېری موږ په کې پاتې شي بیا په خاله کې چې کنه را موږ دی خان په لمر کې د شپې دوا سلام نیسار ده په پرتګال کې سلام او په پرتګال کې چې څومره موږ کلی ولادي فیملی دی ټول ته دغه سي په ایتلی کې چې څومره موږ کلی فیملی دی یوران دوستون دی هغه ټول ته سلام په انګلند کې چې څومره انګلند کې ټوټل څومره موږ خالق دی هغه ته ډېر ډېر دوا سلام دغه سي په ناروی کې کناډا کې امریکا کې جرمني کې ها امریکا کې سعید دي تا ټولو ته عمران دي تا قسمت ګل کوي تا ټولو ته سلامونه او جاوید ډاکټر صاحب ته موږ طرف نه په انګلند کې سپیشل دوا سلام ډاکټر صاحب ته جاوید ما دي تا ایفی دي مجاهد دي تا او مجاهد ملګری خو دې دغه شاته نو ډاکټر کې چې نه ویني ولا پارت ده ته یو دو ډېر دوا سلام ټول ته سپیشل دوا سلام ها بس لگا ملګری ډیر دی مو الحمدلله نو بس په جامه باندې ټول ته سلام سپیشلی چې څومره غا خټک د خبره او در خاص سپیشلی په ولایت کې یا په هر دغه چې څومره مو شومونی مو چینل خو شهید وګره جی اف 17 او د مخ کې کوم 17 روان و دا جی اف 17 تندر مغلا سلنسر دی نو وګره ها په کې سر کې خبرې مشتم ورودونو باندې ویلوډ دی په چوکونو دوه خپل ډیپټې کړی دي او اوس دغه دی په باندې ویلوډ دی ټول وړو ته یو څنګه دی یو چینل خوشاوي ډېر ډېر دوا سلامونه او روشه چې کلم کدی ته روشه نه مو سره ملو شي ان شاء الله چې کوم نن مو یو موست ویلکم ټول ته یو روشه مو یو چاکار دی چیل اوټ چاکار په دې چیل اوټ دی خیر سره دی ګورو سکه مې نشته دی او تاسو مو یو ټیم وګوزو دا وره زه په دې باندې چې کوم نن شش زیونه پاکستان خوستا ملک ته زبردست ملک ته شش زیونه پاکستان او د چکر او سیل سپاټو زیونه پاکستان ده نو بس ټول ته سلامونه سو کوم چې ویډیو ګوره او زیرودین دې ته سلام او زیرودین دې کوم انکل دې هغه ته ماما ته ډېر ډېر دوا سلام او زیرودین کاکا ته ډېر دوا سلام ماما ته سپیشلی ریډرز سو کوم چې چینل ګوره پاسو دا موټر وی طرف ته لینک لوډ دی دا لاور موټر وی سایت دا مو کومه نو بس جی دا شورت غونډه کې کلیپ مو تاسو سره ریکارډینګ وکړو شیخ صاحب سره روان یو په دې ګوډي کې
او د خیره ترا موی وی چې زاپ لاره لاره تاسو ته یو کلیپ ریکارډینګ وکړو نو بیا به مزید ویډیو غوړې ته کوو خو دلته کې پرابلم دا وی چې بازي ټیم کې انټرنیټ سیګنل ډېر لکه سلو وی سپیډ دم رتیز نه ورکی نو بیا له جو اپلوډینګ کې یا لایو ویډیو کې چې کوم نه نو پرابلم وی کني موږ په زړه غوړې چې هغه خبره زیات نه زیات تاسو ته په کې ریکارډینګ وکړو او بیا دلته انټرنیټ لږ پرابلم وی بل گوڑی بس خپای کنا کنے غپا دے تا خوش ہو ایکسائٹڈ ہے دو صحیح ہے کا صحیح ہو تو خیا خو بابا نو ربی موٹر سائیکل لوڈر کی سمرا سارے ائے رخصتی ہاں نیم ٹن دا ہاں دا کارٹون اپ کیو ہے شیشا دے دو ویڈیو من والا کا دو صحیح ہے ہاں صحیح ہو بچا پخپل دے صحیح وادی بے ویلی خرسا ہو زدخ کہیں چھ آ پخپل دے صحیح و بے ویلی خرسا ہو آ پخپل دے صحیح نو زدخ کسی ہم چھ آ پخپل دے صحیح ویلی خرسا ہو آ پخپل دے صحیح ویلی خرسا ہو باسا واجا سو زڑ دے تنا موڑ شو ہاں آ دینہ جو سی دینہ زڑ موڑ شی آ دینہ جو موڑ شی دا گڑ گیٹ او مخ کی جی گوندے نو چیک پوسٹ ہے بس دغه د خیر او مردون تر ورسېدو مردون نم لري وطن د لکه تخبه نه تقریبا نیمه ګنټه درې په وټه مازال بیا ما غزه ته چې کوم ځای ته مو روان یو بس په دې مقام یو باچا خان میډیکل کمپلیکس مردون نه دغه لري راتیر شو سلامونه ټول ملګرو ته څوک چې دایمو یو کوریج ګوره او سپیشلی په خیری کې بیا باسه ته مو یو ډېر دا وسلو بس دغه کسې ګوره مو یو ویډیو ګوره بس انجوای کوا شیخ انجوای کوا ای شیخ ګوره انجوای کوا ها ملګری وښی کنه زګه ژوند نیم ملاقات و سره وو دا بل ما انجوای کوا دا شو د جنوسته دا مخکې امبولانس روان ده د امبولانس سره کې تاسو یو د بیړه دا څوک سرکوري دی کنه سرکوری گوڑے دے نظر کارنڈی مرنڈی بسی وائی دی رہی اوز با پاکی دماغ اولو دی خیر اس رہا ہو بیا با بل نوی کلیپ سر بیا زیری جو پخپل نیٹورک مانے تراغی پوری اجازات اخلو اللہ حافظ و اللہ پامان